ابوالحسن نوري رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ دی، ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی. نو یو ځل یو کښتۍ ته وخت، کښتۍ کې روان و، کښتۍ کې منګي پراته وو، اعلی منګي، قیمتي، مزفت، ډېر اعلی قیمتي، مقیر هم ورته وایي، مزفت هم ورته وایي. دا رنګونه یې وله ورکړي قسم قسم، 10 منګي. نو ده تپوس وکړه ورسره پولیس والا دي او کسان دي ورسره، خو خلکو یې لحاظ کوه، د دې نیکانو عالمانو خلک خیال ساتي. حضرت کښېنئ، دې منګو کې څه دي؟ وایي دا شراب. وایي دا څه کوئ؟ وایي بادشاه له وړو. کوم ځای نه راوړل؟ دا جي پلانکي باغ کې انګور اعلی قیمتي، هغه ځای نه مو راډک کړل او ډېر په حفاظت بادشاه له وړو 10 منګي دي. وایي ښه، شراب حرام نه دي؟ بس هغه دغه ته یې وکتل، په هغه کښتۍ کې چې د لرګي پروت و، اوچت یې کړ چې ډډه یې ورکړه، یو مې و. او د بادشاه دي، لرې شه، بادشاه به خپل کار کوي. بل یې و، بل یې و، نهه یې ووال، یو یې پرېښود، نهه یې مات کړ. هغې غږ نه شو کولی چې دا خو د زمانې بزرګ دی، د خدای ولی دی، عالم دی، اوس که د نیسو هم چې ته غرق او تباه نه شو. بادشاه له هغه یو منګي یوړو او بادشاه ته ریپورټ ورسېد چې صاحب موږ خو 10 منګي را په مخه کړي، ابوالحسن نوري رحمت الله علیه نهه مات کړي، یو یې پرېښود. پیری ولې؟ بادشاه ته یې پیش کړ، پولیس ګرفتار کړ. بادشاه ته یې پیش کړ، وایي زما منګي تا مات کړل؟ وایي یو. وایي تا دا جرأت ولې کوو چې زما منګي دې ماتول؟ نو یو خوا ته وي، یو الله و، بل خوا الله و. یا به مې ته خوشحالولې، غلی به وم، الله به مې خفه کو، یا به مې الله خوشحاله و، ته به مې خفه کولې. نو بادشاه سلامه ستا قدر په ما ډېر دی، خو د خدای نه زیات نه دی. وایي ښه، د اختیار چا درکړی چې تا منګي مات کړو؟ ټیک شو، دا منګي دې مات کړل، د اختیار خو ستا نه دی، دا خو ما په دې لپاره یو ډله جوړه کړې ده. هغه ډله به امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي. ته نشي کولی، تا له د اختیار چا درکړه؟ ما د رسول الله مبارک راکړی دی. هغه کوم ځای درکړی دی؟ وایي هغه ما ته وایي چې من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده، چا چې ناروا ولیدل په لاس پې بندوي. فإن لم يستطع څنګه دی فبقلبه، نه فبلسانه، په ژبه به بندوي. او فإن لم يستطع فبقلبه، ای فلیغیر بقلبه، زړه کې به دا سوچ کوي چې که طاقت نه کله پیدا شو نو بندو به، دا به وایي. نو ما دا پیغمبر وایي ښه دې وکړل چې دې مات کړل؟ نه، زه بس ټیک شو، تا له پیغمبر اختیار درکړه، خو دا یو دې ولې پرېښود؟ وایي دا لومبۍ مې د الله لپاره مات کړه چې الله خوشحاله شي، دویم مې الله له مات کړه چې ما خوشحاله، نهه مې مات کړل د الله، خو چې 10م مې و نو شیطان یې وسوسه راچوله چې خلک به وایي چې دومره تکړه دی چې د بادشاه منګي مات کړ. دلته د الله سوچ ختم شو، بل سوچ راغی. اب الله دپاره 10م چې مې ماتو، دا سوچ راغی چې نن به خلک زما ډېر صفت وکړي، دنیا به وایي چې ابوالحسن نوري هغه سړی دی چې د بادشاه پروا ونه ساتله او منګي وله مات کړل. نو په دې 10م کې نیت د خدای نو پرېمښ. او د حضرت علي رضی الله عنه واقعه مثنوي کې مولانا روح صاحب رحمت الله علیه په اشعارو کې لیکلې ده چې یهودي راوغورځاو او په سینه وله کېناسته او توره یې راواخیستله او سر یې وله پرې کو، یهودي لاندې نه لاړې پرې تو کړې، اوچت یې پاڅېده. چا ورته وی دا ولې توره دې وایي بل وخت کې به ګېرېږي، بیا به در سره ګورم، اوس دې پرېږدم. چا ورته دا ولې لاړې در باندې وتوپلې، اوس خو یې د غوسه ډېره راوسته، نو دې پرېښوده. وایي نه، وایي چې وختي ما راوپرځو او غورځو مې، نو مې د الله نیت و چې الله خوشحاله شي. چې لاړې تو کړې نو خپل سوچ راغی، خپل انتقام راغی چې لارې تو کړې، اوس دی چې د پرېږدم. نو زه اوس د الله رضا ختمه شوه، دې وخت کې نه وجد نیت به د چا کوو؟ د رب العالمین د رضا. مونږ له راځي چې الله خوشحاله شي، صدقه ورکړ چې الله خوشحاله شي، عمرې له ځې چې الله خوشحاله شي، حج له ځې چې الله خوشحاله شي. دا نه د یو سړي څه ګډوډ نوم و، لاړ حج له چې واپس راغی، خلکو ورته خپل ګډوډ نوم بیا وی، یا لکه ما ته حاجي صاحب وایې، حج مې وکړه، لکونه روپۍ مې ولګوله، څه پورې ما ته همغه زور نوم وایي، ما خو دې نه وکړه چې خلک ما ته حاجي صاحب وایي. هر څه لاړل برباد شي. مونږ چې څوک نو هغه ته خلک مانځي صاحب وایي، زکات ورکړي زکاتي صاحب ورته وایي. دا یو عزت دی لفظ، څه ورته حاجي صاحب وایي، ښه خبره چې ورته حاجي صاحب وایي، څه بده خبره نه ده، خو دې نیت ته دې نه کوي چې ما ته خلک حاجي صاحب وایي. خالص د رب العالمین د رضا دپاره هر عمل چې مونږ کوو د الله رضا دپاره، او چې د الله رضا پکې ختمه شوه
او ثواب پکې نشته، د عمل دی بیا څه پیدا ده؟ دی وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عمل کې نو زما د رضا نیت وکړه، اذا الله راضي کړم، او ښکلي نیت وکړه، مزېدار نیت وکړه، نور نیتونه د سر نه وباسه، او دا نیت وکړه چې زما رب زما نه خوشحاله شي په دې عمل. چې الله خوشحاله شي نو کمې به دستي. الله دې زمونږ په اعمالو کې اخلاص پیدا کړي. ګوره نیت قیمتي شي، ښه نیت وکړه، بس خراب نیت دې وکړه. صوفي صاحب قصه کتله، صوفي صاحب و شیخ الاسلام نامه هم اوږده ږیره، د هغه په کلي کې ونه وه، خلکو به د هغه اونې سره څه د ناروا اعمال کول، چا به تورې ورته ازویزاندولې و، چا به ترې بچي غوښتله و، چا به بیماران به تلل د ونې د صاحب خرام لاندې به یې در نافوا کول. دا بدعات، دا ګناه، او ما فوق الاسباب کې چې د الله نه بغیر بل نه غواړي شرک. خلک به تلې ونې سره چا شرکونه او چا بدعات او دا ګناه. صوفي صاحب وی چې د دې یو علاج دی و دا چې دا ونه د ویښه ووامه، ونه ووام جرله به ختمه شي د ګناه. تبرګې په اوږه چې په اوږه که د اونې نه روان شو، په لاره ورته یو سړی ولاړو، شیخ الاسلام څه کوې صوفي صاحب؟ یاروي دا ونه د خلک د ګناه عمل ورسره کوي او ټول ځي خدای پرېښې دی، وړی راټینګه کړې ده. پخوا زمونږ په دې علاقه کې یو سوری شوی وه، مشرانو ته پته ده، ماشوم به ناجوړه شو، سوری شوی کې به یې ورومانډل او باقي به یې راوویسته، باسوی دا جوړ شو. او یو بله ونه وه د دې کندې په دې غاړه وه، دې کندې ته د مانځو خلک ډب وایي، د دې په دې غاړه و پخوا، نو چې چا به تبه شو نو هغه ونه یې له به لاړل، نو هغې کې به ډولکې پروت و، ډولکې به یې راواخېست او غاړه کې به یې واچو، هغه تبې والا، او ډولکې به یې ډنګاو، او څه به یې وي د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله، چې ته مې خلاص کړې د دې تبې د جنجاله. دا سندره به یې وي، د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله، چې ته مې خلاص کړې د دې تبې د جنجاله. نو ګوره اوس به دې دا د تبې نه به دې خلاصوي، خدای جوړونکی دی که بنده الله، تبې نه به دې الله بچ کوي که بنده الله. عقیده درسته که ټیټ کا. او نو لازې او دا قصې پسې خلکو جوړې کړې ځانه. بهر کیف خالق و مالک زمونږ رب العالمین دی، جوړونکي بیمار راوستونکي زمونږ رب العالمین دی، ژوند او مرګ ورکوونکي د الله په لاس کې دي، عزت او ذلت دا ټول د رب العالمین په لاس کې دي. د الله د وحدانیت د توحید مضبوطه کلکه عقیده د الله زمونږ نصیب. نو صوفي صاحب وایي چې دا ونه وامه، دا خلک ناروا اعمال کوي چې دا بیخي ختم کړم. سړی ورته وایي دا څه کې ونه وې، هغې کې خو ښه کار هم شته که نه، څو ورې دې خلک چې ځي ورته کښېني، څاروي ته یې لاندې تړي، خلک نیکي نه کوي، نه پرېږده نو خلک دې بل سوري ته کښېني او بس وامې خوشه. ورته وایي ګوره څوک به راسره جنګ وکړي چې موږ ته څاروي لاندې تړو، موږ ورته سوري ته کښېنو ته ونه وې، مه کوه، نیکبخته خپل نیک عمل کوه، خلکو ته وایه که ته خلک ګناه د منې کوه، ونه سره وې ځان له جګړې ګورې. دی ورته وایي نه ته بانام پاچوم دا ونه وامه زه. او ورته وایي نه شي والي سره په جګړه شو، روان شو. چې روان شو صوفي صاحب تبرګې کېښوده او هغه سړي له خان وکې لاس ور په دې ځمکې دی راوبغاو، او سهولت یې ولا ورکړې، ته هغه داسې ته ما منې کې دا شرګي دا شی لرکو چې راویې بغاو چې پرېښوده روان شو، سړی ولا بیا مخېله شو، ویې نه شې تلې، وارشي یو در خو مې راوبغولې، بیا یې ولا خان وکې لاس ورکړو، دا مازدیګر یې ولا د ځمکې نه راوبغاو او ښه یو سهولت یې ورکړې، 3-4 ځله یې راوبغاو. هغه سړی ورته ویې صوفي صاحب یو خبره کړه، پرېږده بس ته به ما زورور یې، موږ دې ووالو ولې ډبولو، خوږ دې کړو، یو خبره درته کومه خیري خوښه بیا خپله ده، 1 روپۍ به درله درکوم، درهم، هر سار د بالښت لاندې به دې پروت، خو دا ونه مه وه. خلک یې سوري ته کښېني او څاروي ورته لاندې تړي، مسافرو ته اسانتیا ده، او ته خپله نیکي کوه، روپۍ به در کوم بچوله هم ورکوه او خلکو ته ورکوه. خو صوفي صاحب کې د روپۍ واورېدل که نه، درهم او روپۍ ډېر ناشنا شی دی، هغې وګارېده، چې هغې وګارېده وایي خدای دې ټول دوزخ ته بوځي. مونږ به لږ یو خپل نصیحت به ورته کوو، په تندر له ولې ونه وامه، هلکه روپۍ به خامخا وایي که نه وې وه
بس موږ به خلکو ته نصیحت کوو نه دا خپل کار دی کوي خلک څوک د چا قبر کې نه سم اوس شی بل خوا لاړ چې روپۍ رالو دا شوه خبره واپس کور ته لاړ تبرګې کیف او چې سار راپاڅېد بالښت یې وکړ روپۍ پرته ده درهم بس روپۍ صاحب خوشحاله ده بل ورځ بیا پرته ده بل ورځ بیا پرته ده چې څلورمه ورځ ته چې بالښت اوچت کړ روپۍ نشته بالښت مالښت یې وسانده چې دا برک یې ننوتې توله یې مولې وساندله روپۍ کم ده تبرګي په اوږه کړ چې په اوږه کړ او روان شو اوس سړی ورته مخې ته څه کوې یاره دا ونه وامه ولې وې یاره دا شرکي اعمال خلک کوي هلکه مه کوه خلک دې لاندې سوري ته کښېني نه بس نه پرېږدم دا ستا پلار به لاړ شي په جګړه شو چې په جګړه شو هغه سړی پرې زورور شو صوفي صاحب یې اوچت کړ او د ځمکې را وبغه او ښې یو څو لتې وواو دی بیا وایي هغه بیا اوچت کړ او دا صوفي یې راوغورځو یو درې څلور ځله چې راوبغه او ښه لتې متې یې ونه ورکړلې صوفي صاحب ودې لکه ته څوک یې تا هغه ابروزنې سړی خو نه یم هغه یم وی په دې فلسفه مې پرې کړه ابروسه چې ما لاس در واچو ډېر سپک وې او را به مې بغولې اوس خو ظالم بچي غرده نه جوړ شوی دی اوس خو دې اوچتولی نه شم موږ له دې بېخه ویسته دا څه مسله ده وی ابلو چې وی زه شیطان یم د انسان په شکل درته ولاړ یم ابل رسته د خدای د رضا دپاره تلې نن د خدای دپاره نه د روپۍ نشته خدای دپاره تل نشته نن روپۍ بنده شوې ده نو چې د خدای دپاره الله به دې مدد کوي چې د خدای دپاره نه نو الله دې مدد نه کوي فارغ کېده را دې خوا چې اوس دې نه کېږي چې دا مازدیګر دی ومه چې تس تس دی که اصل خبره د الله دپاره الله دپاره عمل کوه مدد به دې رب العالمین کوي یو ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی حبیب عجمي سود خور او سود بیکو او خلکو له به پیسې ورکولې هغه اصل سرمایه به خلکو سره پرته و میاشت په میاشت پې د سودونه راغونډول یو ځل کور ته راغی کور ښځې ته وایي ډوډۍ راوړوي اسم نشته نه تا څه راوړي دي وی نشته وی اوس دقه دې ځم لاړ یو سړي له ورغې د سود پیسې ورسره وې هغه به خشاک خرڅو هلکه راکړه سود کې خشاک راکړه جیواله پنډې راوړه ویې غورځو بل نه لاړ هغه سره یې سود پیسې وې راوباسه هلکه پیسې زما سود غوښه پکې را غوښه یې ترې راوړه بل نه غوړي بل نه بل شی بل نه بل شی د سود په پیسو چې چا سره د سود پیسې وې هغې کې یو سودا راوړه فور ښځې ته ویې والی څه نشته خو چې په دې لاره به ته که نه نو دې ماشومانو به ترې منډې والې هغه د حبیب سودخور را روان دی دې خوا شی ګورې و د ده ستورې در باندې راغې د خدای په غضب او په قهر بخته شو خلکو به یې د سوري نه ځان ساته هلته لندې خوا شنغاڼې ته شو هغه سودخور حبیب بیا راغی منډه کې ماشومانو به ترې منډې والې او دې په دې پوهېده چې دا ماشومان زما نه منډې وایي او ما نه نفرت کوي چې کور ته یې هر څه راوړل ښځې ته یې وی دا باندې که غوښه مخې باندې کړه غوښه کې سمسی وایي دې کې یو سوالګري سوال وکړو نو هلکه یو کټوی در یو سمسی ورکه د خدای نوم یې ظالمه درته واغېسته د الله د نوم نه حیا نه کې نو دا آواز ورکه هغه سنډا ګرځې را ګرځې او په تیارې پسې او د خلکو رسوالونه کې وی د خدای په نوم غواړم وی زه نشته ښځه ورته وی ظالمه د خدای نوم یې درته واغېست وی چپ دا یې د پلار مال نه دی دا ما ګټلی سوالګری لاړ چې سوالګری لاړ او ده غوښه پخه شوه او سکټوی د اور نه کوزه کړه او پلیټ کې غوښه اچول او سینګ یې غوښه راوایسته او پلیټ کې واچوله ټوله وینه وه ښوروا ټوله وینه ده یا خدای پاکه ښځې ورته ښځې ته ویې ښځې دا غوښه ده دا خو ټوله وینه ده دا څه وشو وی ظالمه ای ظالمه سوالګري د خدای نوم درته واغېسته نو تا هغه سوالګري د هغه حق د خدای په نوم ورنه که د خدای د نوم بېعزتي دې وکړه قدر دې ونه که نو الله د تا باندې مرامه کړه خدای در باندې ارامه کړه او یقیني خبره ده چې دا چا سره څومره مال زیاتېږي که نه او پیسه زیاتېږي د حرص نور هم زیاتېږي دا ګوره د رسول الله مبارک خبره ده چې پیسو زیاتېدو سره که یو سړی وي زه به بند شم نورې به نه ګټم دا غلطه خبره ده دې سره به د حرص نور هم زیاتېږي
نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل کور ته راغی. چې کور ته راغی بیبي ته وایي وایي د خوراک څه شته؟ وایي او. وایي څه دي؟ وایي تا له چا ګاونډی غوښه رالېږلې ده او هغه ما په تخت کېښودې ده. نو ما چې ته راشې ویې بې اخلې ورېږه غوښه دله رالم. نو چې بیبي لاړه تاخچې له او پلیټ د غوښې راواخیستې نو د غوښې په دې په پلیټ کې سپین کاڼی پروت دی. وی د الله رسوله دا خو داسې چلو شو. وی ولې؟ وی دا خو ګاونډی غوښه راوړه په پلیټ کې او ما په دې تاخچه کې کېښوده سر مې پې د پاسه کېښود چې دا به محفوظ پرته وي چې نبي علیه السلام مبارک راشي دا وله ورکړم. اخو اوس ما راواخېست او پکه پلیټ دی سر مې ترې لرې کړ چې مې وکته هغه خو سپین کاڼی دی. رسول الله مبارک دې تپوس وی چا څه غوښتې خو نو څوک راغلی خو نو. وی یو راغلی وی څوک و؟ وی سوالګرې. وی څه یې وې؟ وی اوږې یم خیر راوړی د خدای په نوم څومره دې په اکثر نارې تېرېږي نو که سوالګري له ورکړم نه به څه خوري. نو هغه مې ښه په خوشحالۍ رخصت کړې چې خدای دې وبخه او غوښه مې تاله وساتله. نبي علیه السلام وفرمیل وی دا دغه سوالګري حق و دا د هغه حق و تا ورنه که موږ له په سپینه تیږه بدل شو. زما رونو علما د دې یو مسله معلوموي چې هغه پیغمبر و هغه ته خو په سپینه تیږه بدل شو چې د هغه خېټې ته لاړ نه شي. امنګ چې کله خورو یو سوالګرې سوال وکړي او تا شی ورنه که او ته یې خورې دقه کاڼي خورې خېټه کې دې کاڼي پراته دي. کاڼي څه سنګدیلي له سخت شي بیان او مقام ابراهیم سره ودرېدم او میداب رحمت لاندې ودرېدم او د بیت الله دروازې سره او چې کوم خاص دی د ملتدمن ته ودرېږم او ما له ژړا نه راځي. ولې ژړا نه راځي؟ پر دې حق دې په دې سیټه کې دننه پروت دی او ستا زړه هغه پردي حق زړه یې دله د کاڼي کړی دی نو تا له به ژړا د کوم نه راشي. نو هغه خو چې مونږ وخورو مونږ ته خو په ظاهر کې غوښه ښکاري وجود راله سخت کې راله سخت کې خو رسول الله مبارک باندې خدای دغه خوراک خوري نه نو هغه ته ظاهر کې خدای خو چې دغه کوي. سوالګری چې کلم سوال وکړي او د الله نوم درته وایي د خدای په نوم نو وله څه ورکړه. زما په یو بل عادت دی بعضې داسې عادي سوالګري وي هغوی وږي نه نار نه هغوی سره پیسه ډېره زیاته وي. ماشومان واړه واړه داسې ګرځي په دې لارو کوڅو کې په دې پېښورونو کې څوک ګاډي پاکوي او سوال دنه کوي پېغلې ګینکۍ ګرځي او سوال کوي. زه وایم دې خلکو له مه ورکوه رټی مه دا په سوال مه بلده و دا ماشومان چې تم ورنه کې بلم ورنه کې بلم ورنه کې ځان له بس روزګار پیدا کړي او چې تم ورکې بلم ورکړي چې یاره ماشوم دی ورې ګړه کې وم پې رحم راشي نو به د سوال بلدي وګرځي بیا وروسته د خلکو نه غلاګانې کوي. یا دغه پېغلې جینکۍ چې په دې ښاریو کې ګرځي او درنه سوال کوي مه ورکوه وله او چې تم نه ورکې بلم نه ورکې کور به کېدې نه به راوځي. او که پې پوه شو چې دا ماشوم خو سړی په اندازه پوهېږي دا ماشوم خو محتاجه دی مور به چې ته یتیم دی څوک به ني ورکوله. چې پوه شوې چې دا زنانه ده او دا محتاجه ده ډاکټر ته محتاجه ده په اندازه سړی پوهېږي انسان ګیا نه خوري په دې پوهېږي بیا وله ورکه خو د خدای په نوم شی ورکوه او رټل به کوه او که د سره ني بس وی خدای دې وبخه. یو سړی او ښځې سخي ده سوالګري سوال وکړي خیر راوړی خدای مو وبخه د الله په نوم راکې دې ښځې در پلیټ ده فوروانو د غوښې نه ډک کړه او روټۍ پې د پاسه کړه او سوالګري له وړي او خاونو دې څه کوې وایي د خدای نوم یې وایي کېره د پلار د پورې دې راوړی دس اړه پې زما شین شو په نورونو منډې زه وم مزدوري زه کوم او بس د پلار کور دی دغه دې ډکه کړه کاسه د غوښې نه او سړي له وړي کوي دې زه خدمت کوم دې کوي زه مړ ډېواب را پیدا کوم دې سره پاره سوټا ګرځي دې هم را پیدا کوي که وایي زه هلکه نشته سوالونه مه کوه. ښځه نیکه ښځه وایي د خدای ظالمه دې سړي ته مه ګوره د خدای نوم ته وګوره دې سړي ته نه ګوره چې غټ کټ دی د الله نو ته پرېږده د الله نو دا زما مال دې نه یې ورکوم. سړی غریب رخصت کړه او ښځې ته یې کېده دا کټوۍ دا ښوروا او دا غوښه واچوه په دې کټوۍ ډوډۍ کېده ډېره موده پکې تېره شوله دې ښځې خاوند روانه راغله په بله مسله روانه راغله چې روانه راغله دې سړي دې ښځې ته طلاق ورکړه طلاق یې ورکړه بس هغه د کوره لاړه پلار کره بل ځای خاوند هغه خاوند ډېر نیک سړی و ښه سړی و خدای مو وبخه دې ښځې ویل چې یاره هغه بل خو زه راته شوم هسې نه چې
زه بیا کاسه ډکه کړم دا سپېره مې ونه لټي چې زما مال ولې خلک وله ورکوې نو دا لږه غلې وه دا خاوند ورته وایي هلې شابه پلیټ ډک روټۍ ورسره واله د خدای نوم چا واخیست هله زر وله وړه او ښځې ګورې زما مال دی په دې ځان پوه که چې چا هم د الله نوم واخیست او د نه یې غوښتنه وکړه نو هسې به نه رخصتې لږ شی به له خامخا ورکوې خو ورکوه د خدای د نوم قدر پکار ښځه خو لا ښه وه سخي ښځه ده خاوند نه هم سخي دی چې کټوې نه غوښه ښوروا راواخېسته ترکاري روټۍ هم راواخېسته او بار ووته دغه ده چې لږ پس دا ښځه راله خو دې سترګو کې اوښکې کرکړې ګرځي سړي یو ناشنا شي مې ولیده وی څه دې ولیدل وی هغه سپېره چې ما ول هغه روټۍ یوړو ترکاري دا خو زما هغه زوړ خاوند و ما ته خو ډېر فریاد وکړ چې ښځې زه خو تباه شم غرق شم مال غرق شوی تباه شوی دی هېڅ هم نشته او د خدای خاطر وکړه ما له نوړی روټۍ راوړه واخله دا روټۍ اخو هغه سپېره زما هغه خاوند و اخو غرق شو فقیر شو مسکین شو دا خو هغه و دا څه مسله پېښه شوه خاوند ورته څه وایي وی د دې نه ته ناشنا ویم وی د دې نه به څه ناشنا یي وی که دې خیال و نو ته د سره ناسته وې روټۍ هم خوړه او یو سړي سوال وکړه او تا روټۍ او ترکاري راواخېسته خاوند دغه خاوند ته وایي چې مه ورکوه مه ورکوه یاد دې دي مال اغست دی راوسته د هغه در کې زه ولاړو نن خدای زما درته ودرو هغه را نه کړه او د ماله کې خدای واچولې چې او شي ورکوه واله د خدای د نوم احترام کوه دا رزق او دا مال دا زما ستا په لاس کې نه دی دا د الله په لاس او سړی به ډېر زیات مالداري په داسې غضب او قهر به ووړي چې ټول مال به یې تباه او برباد شي خالي لاس به پاتې شي او یو سړی به غریبي وس به یې نه رسېږي الله به وله رزق ورکړي مال به وله ورکړي سخاګانې به پکې کوي الله به پکې خوشحالی جومات به پکې جوړوي حج له به ځي عمرې له به ځي نیکانو سره تعاون به کوي مدرسو سره مدد او تعاون به کوي نو دا رزق دا د انسان په لاس کې نه دی ښه رزق د چا په لاس کې دی د پروردګار د خدای په لاس اوس که یو سړی ډېر هم ګټندوی دی او ډېرې پیسې هم ګټي او په دې سر کې یو نرۍ غوندې راګېوشلی ده پوټینۍ غوندې د انسان د نوک عمره یو پرزه ده په دې سر کې او د هغې نوک عمره پرزې څه کار دی د انسان چې دا ګرمي یخني پېژني د هغې کار دغه ډیوټي ده دا ته چې ګرمي پېژنې یخني پېژنې لوږه پېژنې تنده پېژنې موړوالی پېژنې خوشحالي پېژنې خفګان پېژنې ګرمي مې وشوه یخني مې وشوه پکي لزم واورې لزم او بس کم ډوډۍ ته مې زړه شو خفه شوم خوشحاله شوم دا د هغې پرزې ډیوټي ده هغه د انسان د نوک عمره هغه پوټینۍ پرزه چې ده دې ته چې کم رګ تللی دی رګ هغه څونه رګ دی هغه چې په بالپین کرښه راکاږي په بالپین او هغه درې ځایه کې دومره نرۍ رګ وتلی د بالپین هغه کرښه چې درې ځایه کې هغه نو که دا رګ 10 منټه بند شو که نه 10 منټه بس بیا به انسان نه په ګرمۍ پوهېږي نه به په یخنۍ پوهېږي نه به په لوږه پوهېږي او نه به بیا په تنده پوهېږي بیا به انسان په هېڅ باندې هم نه پوهېږي بیا به نه په خوشحالۍ پوهېږي او دې لیونی به شي انسان او که 10 منټه دا رګ بند شو دا نرۍ رګ ډاکټر وایي کوما کې پروت دی بې هوشه به پروت دی بیا هغه بچي چې ته ولې دا مال ګټې او دا خراب او د سودونو پیسې ونه ګټې هغه بچي به وایي یاره مولوي صاحب بابا کټ کې پروت دی او ډېر تکلیف دی ورته دوا وکړه چې خدای پرې رحم وکړي الله دې جوړ کړي نه جوړېدو سوال ولا مه کوه جوړېږي نه چې خدای زر رحم پرې وکړي رحم څه معنا چې زر د ځمکې لاندې شي مونږ ته خلاص والله که دا بچي دې په کار جغه پکېږه ما تجربه مې ده ومې لیدل واومېرېدل مسلې مې واورېدې هر څه مې واورېدل چې طاقت ته کي کله او بچو له ګټې بچې دی چې مور د مور خدمت وله کې بچې دی چې د ده څوکیداري کې نو بیا دې بچې دی چې ماشومان بچي وله لوبې په غېږ کې دا دې بچې دی چې غوا وله ساتې دا دې بچې دی چې اټۍ بټ وله کې دا دې بچې دی او که د دې نه پرېوتې که نه بس بیا به وایي بس خدای پاکه په بابا رحم وکړي خدای خپل فضل پرې وکړي هغه خو شرمېږي چې وایي چې خدای زر یې مړ کړي خو مطلب یې همدغه وي چې خدای فضل پرې وکړي آخرت ته یې ولېږه چې مونږ ته خلاص شو دې جنت ته دې او که دوزخ ته دې خو چې مونږ ته خلاص خدای مو بخښه وږي ما دا ښځه یې راپاڅېده او دې سوالګرې له شی ورکوي
خاوند یې همغسې بېوقوف دی ته څه کوې هغه سوالګري لږ شي کښېنه د پلار د کوره دې رانغلې ده هر وخت زموږ علاقې خو چې ته هر چا له ورکوې خو دا سامان به خلاص شي ظالمه ده خدای نه ویې واغې فکر په ارام کښېنه دا مه ګټلې تا د پلار د کوره نه ده راوړې سوالګري پاتې شي دې خیمه کې یو دواړه چې سما سره سوالګري لاړه نو هلته کې نور دوه کسان په خیمه کې ناست وایي خدای خیر راوړی خدای مو بخښه نه ښځه اوس هلته خو ښځه ښه وه سړي دغه شوم دلته اوس ښځه هغه سوالګري لا نیکبخته بس سوالونه یې ښځه ورته وایي خاوند ورته وایي د خدای ظالمې د الله نوم یې واخېسته مال خو د پلار نه زما دی سامان یې راوارېست او سوالګري دی ورکړه او سوالګري وخندل سړی ته ولې وخاندېد یاره وي ساله وړی غوندې قصه مې ولیده وایي هغه خیمه کې ښځې سخي وه شی یې راکو مال یې راکو او سړی شومو جګړه یې ورسره وکړو د لاسه یې تشې واخېست واپس او دې خیمه کې اوس څه سخي ښځه شومه ده وینه په ما په ما کې او په هغې کې یو مور پلار وینه چلېږي زما پور ده زه هم سخي مغه هم سخي او دا هغه پنګ چې هغه رزیل دی او شوم پړق دی دارنګې دا برزیله د شوم پړق ده خبره مې دې پورې کوله چې سوال ښه شی نه دی سوال نه هم ځان ساتې خو په دغه سوال هم ښه شی نه دی ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی حضرت حکیم ابن حزام رضی الله عنه هغه یو ځل لاړ د نبي علیه السلام نه سوال وکړ ورې کول دوباره بیا سوال وکړه بیا ونه ورکړ دوباره بیا سوال وکړه بیا ورکړه بس نبي علیه السلام ورته حکیم وایي داسې مه کوه الید العلیا خیر من ید السفلی بره لاس غوره دی د لاندې لاس نه ورکړه کوه غوښتل مه کوه لاندې لاس دا معنی چې غوښتل مه کوه سوال مه کوه که څوک درکوي نو خیر دی هغه اخله او حدیث پکې موجود دی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي یو ځل ما له نبي اسلام پیسې راکړئ ما ورته چې آتیږي افقر من الله رسوله زما نه بل کوم محتاج یې غلی اور زه دې وخت کې محتاج یم وی علیه السلام وفرمایل خذه واخله فتموله خپل مال او خپل ملک یې وګرځوه ثم تصدق به د ستا وزاجت دي نو بیا ته بل له ورکړه کبر مه کوه چې څوک شی درکوي انکار مه کوه خامخا اجت دي ښه او که اجت دې نه نو خیر دی وی اخله بل چا له ورکړه او حکیم دا خبره واوره چې څوک سوال کوي دې دپاره چې د خپل مال ډېر کم دولت پې ډېر کم دله به خدای په دې مال کې برکت چېرې مو ونه چي حکیم ابن حزام رضی الله عنه صحابي دی وی د الله رسول نن نه فصلو بس قطعا د چا نه سوال نه کړو د چا مال به کم نه کم چې د دې سوالونه وکړو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې حکیم ابن حزام به یې راوغوښته وی راشه د خپله تنخوا دې والا وي د نالل د بیت المال هغه خپل حق به یې هم ناغېسته عمر صاحب راوغوښته وی حکیم راشه خپله تنخوا دې جمع شوې ده بیت المال کې والا وی نالو بس ما رسول الله مبارک یو ځل فیصله کړې ده چې اخیستل به د بل اگر چې حضور پاک ورته دا مطلب نو هغه سوال مه کوه خو هغه دونه په هغه جذباتو کې او په پیغمبر د خبرې په منلو کې انتهایي محبت ته لاړ ورسېد چې بیا به یې هغه خپل حق هم نه اخیسته چې بادشاه به ورته د بیت المال نه ورکړه او مشهوره واقع ده یو سړی راغی د پیغمبر سامنے سوال یې کو مجلس کې خیر راوړی رسول الله مبارک ورته وی کور کې سره څه شته وی نه صاحب کور څه نشته وی لاړ شه وګوره چې هر څه کور کې راوړه چې کور ته لاړ د لرګي او جامو هغه هم راوړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه کاسه او څادر لار کې ونیول وی من یشتري هذا دا به څوک ویل یو صحابي وی زه علم صاحب په 1 روپۍ 1 درهم من یزید علی هذا دې نه زیاتې به څوک ورکړي بل صحابي وی دی انا اخذه بدرهمین دې په 2 روپۍ درهم علم نبی علیه السلام هغه له په 2 درهمه ورکړل کاسه او هغه کن کمبل او بازار نه پې تبر واغېست یا ترخز یا تبر او لاس کې وله واغېست په هغه پیسو او په خپلو مبارکو لاسونه یې وله په هغه تبر یا ترخز کې هغه لاس کې کلک که وایي زه ځنګل ته خشاک که وروړه او رسۍ یې وله واغېسته زه ځنګل ته خشاک که وروړه چې اودې نه وینم یو څو ورځې ځنګل نه به یې خشاک راوړو خرڅو به خشاک به یې راوړو خرڅو به څو ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم د غیبو او بیا راغی وایي صاحب دونه پیسې مې ګټلې دي زه اوس کمبل هم پې واله لوښي هم پې واله او سامان هم پې واله نو زما وروڼو بنیادي څیز دا دی یو د خدای د نوم به احترام کوو انشاءالله العزیز